السلام عليكم جی. السلام عليكم. السلام عليكم. حضرت مولانا السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن په دې ویډیو په ځای باندې زه د خپل صحابي اولس سره خبرې ترې کول غواړم. زما وروڼو، میندو، خویندو، بچو، مشرانو، السلام علیکم. ما د الیکشن دپاره کاغذونه داخل کړو او انشاءالله تعالی دا مې اراده ده چې د صحابۍ چې څومره ولس دی څو ورځو کې به زه د ټولې صحابۍ د عوامو جرګه راغواړم او په هغې کې به تاسو سره مشوره کوم. داسې څه حالات دي او داسې څه تیریږي تاسو د هغې نه ښه خبرې. ما چې دا عمران خان سره سټینډ کړی دی او ملګرتیا کړې دا صرف او صرف د صحابۍ د خلکو د غیرت د پښتو لپاره. تاسو په دې پوهیږئ چې ما ته هر قسم آفرم شوی دی او هر قسم چې نو چې څومره خبرې ترې کیدی شي که هغه د دباو په شکل کې دي او یا که هغه د آفر په شکل کې دي ما هغه ځکه نه دي قبول کړي چې زه دا ګڼم چې زه د صحابۍ د خلکو نمایندې یم چې څوک د صحابۍ خلکو ته چې نو پیغور ورنه کړي سپک ورته ونه ګوري او دا ورته ونه وایي چې یاره ستاسو دا مشر خو ډېر بې خوند و. ما پښتو کړې ده صحابۍ خلکو پښتنو ستاسو لپاره کوم به ولاړ به یم او کلک به ولاړ یم. زه یو طرف ته خو پښتو ده خو بل طرف ته د ټول پاکستان د خوشحالۍ او د ترقۍ د پښتنو د آواز موثر جوړولو لپاره او خاص کر د صحابۍ د ترقۍ لپاره زه صرف دومره تپوس کوم چې په دې دومره وخت کې چا دلته دومره ډیولپمنټ راغلی. شکر الحمدلله یونیورسٹی جوړ شوې، میډیکل کالجونه جوړ شو، سکولونه کالجونه جوړ شو، روډونه جوړ شو، نهرونه ډیمونه جوړ شو، دا په باده کې چې جوړ شو دا چې په دا کې جوړ شو خاص کر په کونډل ډیم شو یا چې دا د نری نظام روان دی ډېر لوی چې ټولې علاقه به د انشاءالله هغې نه اوبه شي یا د خاص کر د سیند په غاړه چې کوم د اوبو مسله وه او هغه هغې لپاره ما چې یو پروجیکټ منظور کړی دی او هغه په پروسس کې دی چې دا اوبه واپس بحال شي خلکو ته روزګار ملاو شي. دا صرف او صرف د صحابۍ عوامو په صحیح معنو کې د حقوقو جنگ الحمدلله زما په لاس شوی دی. طریق انصاف کړی دی که تاسو ترقی غواړئ که تاسو خوشحالي غواړئ که تاسو پرمختګ غواړئ او چې کوم کارونه نیمګړي پاتې شوي د هغې پوروالی غواړئ نو تاسو به دا الیکشن زمانه دی دا د صحابۍ خلکو ستاسو دی. راپاسئ د دې وطن د ترقۍ د خوشحالۍ لپاره او د دې ځان ثابتولو لپاره چې موږ پښتانه یو موږ نن شپه په دباو کې راځو موږ به د پاکستان لپاره او د قانونو کمرانۍ لپاره انشاءالله خپل جدوجهد جاري ساتو. پاکستان زنده باد.